بیا دا چولیل د همزان یا یو غټ ځنګل ته بوزي او هلته کې د ونو خواته مړه کی. دوستانو د یو وخت خبره ده چې په یو کلي کې به یو وړکی ماشوم د خپلې مېرمنې مور سره ژوند کولو چې د هغه ماشوم نوم حمزه وي. د هغې سره هم یو زوی وي. ای حمزه، دا ستا مور ده او دغه وړکی ستا رور دی. چې کله دا غټه شي نو تا سره به لوبې هم کوي او دا به ستا مرګری وي. مورې صحیح ده که نه، زه به یې ته دې ډېر خیال ساتمه. دا مېرنۍ مور یې د دې حمزه سره ډېره زیاته مینه کوي. د حمزه دا پلار هم ډېر زیات خوشحاله وي چې دې ته ګوري. بیا څه وخت پس د حمزه مېرنۍ نیا راشي او د حمزه مور سره خوا کې ودرېږي. ای ته ولې د دې مېرنۍ زوی سره ډېره زیاته مینه کوې؟ ته نه خپل زوی سره ولې نه کوې؟ مورې، زه له دواړو سره مینه کوم، ما ته دواړه ډېر زیات ګران دي. د مېرنۍ زوی سره دې ډېره زیاته مینه مه کوه، هغه ټول جایداد او هغه ټول مال او پیسې به بیا د ده شي. د خپل زوی سره ډېره زیاته مینه کوه، ځکه هغه ستا خپل زوی دی. نه مورې، دواړه زما بچ دي، ځکه دواړه به زما وي، بل هیڅوک د دوی نشته. زما دواړه ډېر زیات خوښ دي. دې خبرو اورېدو سره د حمزه د مېرنۍ نیا په زړه کې ډېر زیات بغض راشي چې دا حمزه به زره دې کور نه اوباسم. ښه، بس زه دلته کې یو میاشت دپاره پاتې کیږم، زه د هغه ځای نه رالم. ښه مورې، پاتې شه که نه پاتې شه. د حمزه مېرنۍ نیا د دې دپاره پاتې شي چې زه به دا حمزه په غلطه باندې راړوم او بیا به دې د کور نه اوباسم. بیا د حمزه مېرنۍ مور کې چند تا لاړه شي او خپل کارونه کوي. خپل وړوکي ماشوم حمزه ته پرېږدي، پر سره د حمزه لوبې کوي. ای آواز وکي خپلې لور ته، ای راشه کنه، حمزه څه کوي؟ ته راشه، ته یې وګوره. مېرنۍ مور یې ډېره زیاته زر راشي او دې ته وایي، ولې سی چن شوي دی؟ حمزه څه وکړل؟ ته راشه کنه، هغه زوی درله دومره ووخو، دومره یې درله ووخو، ښه ده چې زه ومه، ماتې نه خلاص کو، که دا زه نه وم نو اوس به یې درله مړ کړی و. نه مورې، ما څه نه دي ویلې، دا دروغ وایي. حمزه مېرنۍ مور ورشي او حمزه له هغې کمرې نه رابار کی. حمزه هم ډېر زیات ښه هلک وي او دا مور یې هم ډېره زیاته ښه وي، خو دا مېرنۍ نیا یې ډېره زیاته بده وي. دا حمزه ډیر زیات بدی شي چې زه به اوس دې د کور نه اوباسم، ځکه د سره زما لور ډیره زیاته مینه کوي. حمزه مور هلته کې خپل کارونه کوي او د حمزه مېرنۍ نیا او حمزه په کمره کې ناست وي. حمزه مېرنۍ نیا ډاری کې ځان را وغورځوي او چغې کی، ای ای لور راشه، لور راشه، حمزه را وغورځولم، اوس نشم پاسې دی، شابه زر راشه. دې خبرو اورېدو سره د زر راشي او دې خواله ورشي او دا را پاسوي. ای دستا، دا مېرنۍ زوی دی، دې کله څه کوي؟ کله هغه وړوکي ماشوم وخي، کله ما را غورځوي. دې ډېر زیات روان دی. نه مورې، دا ما نه ده را غورځولې، دا په خپله ځان را غورځوي. ته زما په مور باندې دروغ وایې، شابه د دې کمرې نه ووځه او دلته کې به ته د دې سره نه اوسېږي. حمزه به بیا د کوټې نه اوباسي. د شپې چې کله حمزه اوده کیږي نو هغه چولیل ورته را پیدا شي او حمزه ډېر زیات ویریږي. ته مه یریږه زما ښکلې زویه، تا سره چې څه وشو هغه ما ټول ولیدل، زه به یې اوس ستا بدل اخلم. د حمزه هغه مور خپل شکل را ښکاره کړي او حمزه ډېر زیات خوشحاله شي او خوا ته ورلا ورشي. یو ورځ حمزه برا چت ته وخیږي او ځان لا لوبې کوي، نو په دې کې ورپسې هغه مېرنۍ نیا راشي. تا خو اوس د ده غورځولو ډېر ښکلی ټایم دی، زه چې دې له دیکه ورکم دې به وغورځېږي او مړ به شي، نو موږ به ترېنه خلاص شو. دا مېرنۍ نیا یې چې کله حمزه لا دیکه ورکي او هغه لاندې وغورځوي، هغه لاندې غورځېدلې نه وي، د هغه خپله مور راغلې وي د چولیل په شکل کې او هغه را کینج کی.
یا هغه چوریل ډارکی دی پسې اوخیږي او دی لا دیکا ورکی او دا لاندې رولی. هغه مېرنۍ نیایې ډېره زیاته ویریږي چې دا زه چا لاندې راویشتم. هغه مېرنۍ نیایې بیا لاندې پرته وي او دا سوچ کوي دا حمزه هم ما د بره ځای نه راوغورځو د سره هېڅ سمونه شو دا خو ټیک ټاک دی او زه خو ډېره زیاته خوږ شوم. نو بیا دغه شان په بله ورځ باندې دوی په کمره کې ولاړ وي او ماښام وخت وي. دوی ټول په کمره کې یو ځای ولاړ وي او هغه چوړیل یعنی د حمزه مور را پیدا شي او د حمزه مېرنۍ نیا ته وایي اے زه به یې اوس تا سره وګورم تا چې زما د زوی سره څه کړي وو هغه ټول ما لیدل. شابه ته اوس دوی ته ووایا چې دا ټوله غلطي زما وه. اے دا ټوله غلطي زما وه. حمزه ډېر زیات ښه هلک دی خو ما وی چې دا جایداد هر څه موږ ته پاتې شي نو په دې وجه باندې د ده د مرګ کوشش ما کوو. دې خبرو اورېدو سره د حمزه مور او د حمزه پلار ډېر زیات حیران شي. بیا دا چوړیل د حمزه نیا یو غټ ځنګل ته بوزي او هلته کې د ونو خواته مړه کی.